لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل يا رسول الله أي الذنب أكبر؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور، أو كما قال. فطول غناهن كي أولوية غنادا داغی نہ لوئے گناہ دا اللہ پنیز بل نشتا غیتا شرک ہوئی. شرک دا سی گناہ دا چھے باقی گناہ ہونا کا اللہ غواری در تباو بخی و شرک فیصلے کردے چھے دا نبخم. یو خدا خبرشو دویم دادی چھے کہ پنور گناہ ہونا باندی سڑی جہنم تلال شی او کفر او شرک و سرنی نو پا جہنم کے با اللہ سزا ور کیا سمجھے چھے اللہ ورکی اللہ تخو خدا خوبیا بے رو باسی دوزخ نو بے رو باسی و جنت تبے لے گی. خوچے چاہ کفر و شرک کری داغا دا جہنم نو وطل نشتا، ہمیشہ دا پارا با جہنم کے پروتی. دا دیو جن رب العالمین پا قرآن شریف کے فرمائی: ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذلك لمن يشاء. اللہ وی وی دا شرک نلان دی چی دا نور کم گناہو ندی تا چی زو غوالم زی بخم، چی زو غوالم توبے ندیستے بے توبے ملشو نو بیام چی زو غوالم زی بخم. یو دا اللہ قانون دی، یو دا خدا رحم دی. قانون دا اللہ خدا دی چی چامون نیکلے غلا پاغی سزا ورکی، روجہ ندنی ولی پاغیر آغی سزا ورکی، حج پہ پرزو زکاة پہ پرزو نید ادا کڑی پاغی سزا ورکی، دجب لاسون اندامون گونے کڑی دا پاغی سزا ورکی. دا قانون دے، لیکن دا قانون نبالا تر کا اللہ فچارہ ہم کئی سرد گناہونو نا اللہ وی کوم پہ گونے کڑی دا وزے بخم. دا قانون نبالا تر لکہ زمون پر وطن کے یو سڑے دا پانسے اڈر پیوشی ملے اوکا ملے، قانون خدا دے چی دے او پانسی کی جج دبان دے حکم دا پانسے اوکا دا قانون پیسہ لدہ. اگا پیل اوکا پہائی کوٹ کے اگا پیل مسترد کچے نا قانون دا دے چی ملے دے کڑے دے پانسی کے گے با. اگا پیل اوکا پہ سپریم کوٹ کے غٹ عدالت کے اگا ججم اگا پیل ورطا ریجک ختم ایکو چی تا دا قانون خلاف ورزی کرے دا سڑے دے وجلے دے
قانون داری چې تب وجل کېږي، لیکن پر یو وطن کې یو بل قانون هم چلیږي، ادا چې د هغې د پاسه صدر ته یو رحم درخواست کوي. صدر صاحب ته د اختیارات شته چې د قانون نه بالاتر هم که هغه معاف کوي نو معاف کولی شي. دا د پاکستان آئین کې یو دفشته یو قانون پکې شته. قانون خو پانسی ده، خو صدر وغواړي د هغه زړه او معاف کوي نو معاف کولی شي. صدر ولیکي چې دا ما واپس که قانون باندې فیصله کوم بس مړې کې، او یا به صدر ولیکي چې زه دې ما معاف کړو د جیل نه وباسه. دقرنګې رب العالمین یو خو د قانون فیصله ده چې په ګناهونو الله سزا ورکوي، دا د قانون فیصله. لیکن که یو سړی بې توبې مړ دی ګناهګار او الله پر رحم کوي او بخیه، نو هم الله فیصله کړی چې داسې م زه کولی شم او کوم. لیکن د شرک متعلق فیصله صدا ان الله لا یغفر ان یشرک به، که بې توبې څوک مشرک لاړ او د شرک کړی د بخل بالکل نشته. د قانون مطابق ام سزا ده چې ټول عمر به جهنم کې پروتی، او الله وی زما د ده په حق کې رحم درخواست هم نه قبلیږي، هیڅ قسم سفارش هم نه قبلیږي. د کافر او مشرک نه د پیغمبر سفارش قبلیږي او نه د بل چا سفارش قبلیږي، دی به همیشه په جهنم کې پروتی. شرک وی ستا، شرک ستا ویلی کیږي، شرک دیتا وی چې الله سره یو سړی برابر کې شریک کې. اثبات الشریک لله تبارک و تعالی، اثبات الشریک لله تبارک و تعالی، اللہ لم مرگره و شریک پیدا کول، اوہو دیر خطرناک جرم دا، بخل نشتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام پلارو آزر دا قیامت پر رز باندے، حدیث کے رازی نبی علیہ السلام با فرمائی چې ابراہیم علیہ السلام با ولالی او دا آزر باندی با حکم وشی پا پلار باندی که دی دوزخ تا غرده بی. ابراهیم علیه السلام با دیده که پریشان شی، الله ما خود تا تا سوال کلیو چه ولا تخزو، ما با دا قیامت پرد نرسوا که، ما با زلیل که نا، او تا ما تا دا سوال قبول کلیده چه ندی رسوا کم. ایو خزین من خزی ابی، او زما پلار چه رسوا کی دا زما بیزتی نده، زما پلار چې جهنم ته ځي دا زما بیزتی نه ده. رب العالمین به څه چلو کې ابراهیم علیه السلام ته به وی بره وګوره، چې بره وګوري ویلاندې وګوره، نو دا پلار به ولا الله پاک په یو ډېر ښه شکل به ومغی، تناسخ مونږ نه منو، شکل به هغی خو په ګندګۍ کې او په غلو په مردارو ککړ به ورته الله وښی، په دومره خاص وسب به ورته الله وښی چې ابراهیم علیه السلام به ته کرکه وکړي، رستو به تی شي، فرشتې به یې د خپو نه ونیسي او په جهنم کې به یې ورغزار کړي. الله به ورته اعلان وکړي، اے ابراهیم خفه کېږه مه، ان الله حرم الجنه علی المشرکین، الله په کافر جنت حرام کړی دی، مشرک له جنت نشته. دا تل فیصله ده چې الله په مشرکانو باندې جنت مکمل حرام کړی دی، چې چا الله سره شرک کړي سوال نه پیدا کیږي چې دې د جنت ته لاړ شي، دې به جنت ته نه ځي. بس د ابراهیم علیه السلام په زړه کې به الله دومره نفرت پیدا کړي چې د هغې نه پس به دې دا سوال ونه کړي چې خدای زما دا پلار وبخښي. د حضرت نوح علیه السلام پیغمبر څومره د لوی مرتبې خاوند دی، نوح علیه السلام هغه چې دا زوی مشرک دی، شرک به کو وسته ته قصه کوم، پنځه بوتانو د هغې سجدې به یې کولې چې کله پلار نصیحت کو نه من. سیلاب راغی د الله په حکم، دریاب اوچت شو، کشتی کې چې کوم وخت ابراهیم علیه السلام سره د مسلمانانو ملګرو خطه، زوی ته وایي بچې دلته راځه، هله شابه کشتی ته راخیجه. زوی یې ورته څه وایي؟ وایي بابا جودی غر ته به وخیجم، جودی غر نشتا هغې ته به وخیجم، ډېر لوی غر دی، دا سیلاب ما ته نشي رارسېدلی. پلار ورته وایي بچې لا عاصم اليوم من امر الله، نن هغه ورځ ده چې د خدای نه بچ کېدو والا څوک نشته، مگر هغه به بچ کېږي چې د ما په دا کشتۍ کې دي، په دوی د خدای رحم نه نور نشته بچ کېدل. مهرباني وکړي کشتۍ ته راوخیجه، د مالا دین تابع شه. نه نه بابا، فآوی الی جبل یعصمنی من الماء،
غر تخیجم او دابا مادا اوبونا بچکی قرآن ویزنویم وحال بینهما الموج فکان من المغرقین یو چپا پیرالو غر تیلو جول نکا شاته ورد. حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام زر اللہ تعالیٰ سپور تک یا اللہ تا خما تبی چستا اہل ببچکو ما تا خما تزا وعدہ کلی وا کہ زما اہل ببچکے زما بچی ببچکے او دا ان ابنی من اہلی زوی میں بچی ندی پس بھی بندہ خپا کی گی کیا دی زما زوی دا ما اہل ندی زما بچی ندی حدیل اللہ زمان پا مخ کی پچپا باندے غرقا دادی سوکل اللہ وی انستا انہو لیسا من اہلی قدادے بچے نہ دے نسبی بچے دے دے خود دین بچے دے نہ دے انہو عمل غیر صالح بد عمل دے جی زو عمل یا نور تقدیرات پاکی علماء لکی بد عمل دے کہ بد عمل جفتا بچے نہ دے پام قوانوہا گورے اگر خبر اون کی چی پاگی تن پوئے گی انن نقص اگر چکی انہوں نے چیستا پہ علم نشتا زما فیصلہ دادا چی کافر و مشرک نبخم مشرک بخل نشتا ان اللہ لا یشرکو ان اللہ لا یغفر ان یشرک بیہی فیصلہ دادا چی چام اللہ سر شرک اونی و بخل نشتا و یغفر ما دون ذالک لمن یشا یرا چی اغوارمو بل سلی گناہ کرے دو تو بیم ندو کے نبخم دادا ما خوا خدا ومن یشرک باللہ فقد دول دولالا بعیدا چاچے اللہ لشرک اونی ہو دیر لرے شدا خدا دا ہدایتنا جنت ندیر لرے شو جنت بوی ممونوی نی دیر غٹ گمراہ شو غٹ گمراہی پا قسمت اونی ہو دگا گمراہی دا دمرا غٹ گمراہی دا چدا غیب بخلا رو سر نشتا دے بلکل نشتا طول عمر پا دوزخ کے پرا دی شرک لے گناہ شروع کم وقت شوی وا حضرت آدم علیہ السلام نوالا دا حضرت ادریس علیہ السلام پورے شرک نو طول خلق پا سوچے عبادت باندیو دا اللہ عبادت پہ کاؤ دا حضرت ادریس علیہ السلام پینزہ بچی پیدا شو ود سوا یعوب یغوس نصر تا پینزہ بچی پیدا شو پیر نیکانو بے صالحانو اسم خلق لے کانو لرازی صالحانو لرازی دا غا زمانے عالمانو تکر پیغمبر وارث عالمی ادریس علیہ السلام پیغمبر و پیغمبر تا دا اللہ وحی کی گی دا بچی ہے دا غا خپل پلار پا منصب باندے ناستو او خلقو تبی دین خوراو خلقو تبی دا اللہ عبادات خودل خلقو تبی دا نیکی ترغیب ورکو دیر کل عالمانو خشتا اور دیر خشتا کل صالحان و دیندار خلقو مرکو خام خارا دی دا پینزا وارا بچی دا زمانے تیرے دو سر ملشو چی ملشو نو چی کم شاگردان و کم مریدان فاقا زمانے کے نو اغیو پسو دیر جات خپاو او تم چی عالم مرشی نو شاگردان خپای یو نیک سڑی یو بزرگ مرشی دا غا مریدان خام خا خپای شاگردان و مریدان انتہائی خپاو یو بلتا بلگیو چی عبادت کی اغا مزنش تجی کہ دا استاد سیب خواکے بنکاو جن کیا غا مزنشتا کہ بنگو در اخپل پی پیرانو سیبانو پدے خواکے بنکاو خپاو ور پسے شیطان ولد انسان پشکل دارے ویسول پریشان ہے استاجی من نشو پینزو استازان لالر ملشو پینزو پیرانو صالحان ملشو اس من سوک دی منتا با دین سوک خائی او زمان عبادت کیا غا لذت و مٹاس و خون نشتا چرا غی پا مجلس کے با کم منگا خون باو او کم سر باو واقعی دا نیکان و خلق و دا مجلس یو خپل سر شتا دا علماء و دا مجلس یو خپل سر شتا اغا خون نشتا ابلیس ورطویو دے گئے چل دا تکم ویزد اللہ قصص اماما و ابلیس شیطان دولا دا اغا پینزو نیکان و عالمانو پا شکل باندے دانچے جوڑے کلے بوتانے والا جوڑ کلے اغا زمانہ کی دا فرطوان او دا تصویرو نا جوڑا وال جیزو دا سلیمان علیہ السلام پا زمانہ کیم جیزو قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی شی اجعلون لہو ما یشاو من محاریب و تماثیل و جفان کل جواب و قدور راسیان تیریان اللہ دا حضرت سلیمان علیہ السلام تابع کرو اغیب والا خشتا خشتا بلننگان و محلات جوڑو
غریب ولا خشته تصویر نه جوړو لکه اوس خلق پدې چې کور جوړ کې سندره پکې ولګي دا غر تصویر پکې ولګي دا ځنګل تصویر پکې ولګي دا چینو تصویر پکې ولګي مده دا ابشارونو تصویرونه جوړ کی هغه زمانه کې باغوی د انسانانو تصویرونه هم جوړول د ابراهیم علیه السلام تصویر د بل پیغمبر د بل تصویر دا جایز و زمون په امت کې منع شوی دی نو شیطان ولا بوتان جوړ کړل دا غ پنځو علما او دا غ پنځو نیکانو صالحانو ودا ځان سره کور کې کی دی عبادت کې بم خوندې چې وخت یې رېده وته ودا سیو کې چې دا راوړی او دا دی جمعات کې کی دی دروازه کې چې دې خوا کې تیرېږي نو برکت په در باندې نازلېږي چې وخت یې رېده ورته وې دی جمعات کې ځان ته مخې ته کی دی دا خوستاسو پیران دی ستاسو استازان دی او دا دوی دا بوتان دا تصویرونه چې در سره پراتی په عبادت کې بم خوند دی او شوق بای اغی ویره دا خوده را خدا جمعت تی پر رو را دن نکلل نو اغی خلقو دا دی پینزو بوتان عبادت نده کرده تا دیو تاوی چرا دی بوتان عبادتو که وی خان تا پا مون دا اللہ نیلاوا دا غیر الله دا خدای نیلاوا دا بلچه عبادت که اغی چه تا منن نو اغا دا اغا شاگردان و دا اغا مریدان خوی پا دا اغا مختکلل کور که پیو ساتل دا جماعت دروازو که پیو ساتل او جماعت تا پیرا دن نکلل وی بس دا پا جماعت که بدا سر پا عبادت خانه که پراتی او بس دے که عبادت کوه او فن بای پکی خوچه اغا خلق ملشو پا خپل و مرگونو بانده او دا اغی بچی پیدا شو دا اغوی نسی پیدا شو نو شیطان و تا بس وسی وروا چوله جستاسو پلاران نکلو خبر دے عبادت تو تاسو این عبادت شروع که نو سجده و تا شروع کلی از اغی که کم شاگردان اغی و تا سجده نمی کلی اغی دا برکت تا پارا کور که ساتلی دا اغی که کم پلاران و نکونو او دا اغی بزرگان و کم شاگردان و مریدانو نا اغی و تا سجده نمی کلی اغی تا گختنی نمی کلی اغی پا جماعت که و پلارو که و پا کورونو که برکت تا پارا ساتلی خوچی روز تو بیا کم خلق پیدا شو نوسی و کل وسی و روز تو خلق باس اغی و تا سجده شروع کلی چی سجده شروع کلی بیا و تا خدایان وی دام خدای ری دا با مال بچی را کئی دام خدای ری دا با ما دا بیماره نجوری دا بل می خدای ری دا با باران وری دا بل می خدای ری دا با مصیبت ختمی اغیر نه دا شرک بنیاد جوړ شو ټول خلق دومره حتا خبره اور سیدلا چې څومره انسانانو دا ټول په شرک کې مبتلا شو الله په دې میاندس کې پیغمبرانو مترو لېګل او خصوصا اخره کې ورته حضرت نوح علیه السلام رو لېګل او نه نیم سوا کال نوح علیه السلام په دې خلکو مهنت وکړه هغه وسوي لا تذرن آلهتکم یو بل ته به چې ګورې خپل خدایان پرې نه دی ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوق و یعوق و نسرا دا پینزه خدایان دی گوری دا پرینه دی تکلشه ورطا نه نیم سوا کالا دا دا غی خلق و دنوح علیه السلام مقابله تیره شوا نه نیم سوا کالا دیر شیع دی گوری دا خبره ندا نو چه حضرت نوح علیه السلام پیدا زلو غریب ستلی که او دی بیام دا دی خپل شرک او دا شرکی عبادت نسم نشو نو بس بیاد اللہ پا دربار که و تا خیره و کلا نوح علیه السلام سر دا خپلو تابعدار و مرگر و مسلمانانو بچ که او دا مشرکان خدای پاک ټول حلاک لر دا علت نشورو و دا شرک تو سرونو ولی گناه دا دلیل رتی اولیر خشتا مدیدار و رید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کی گی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی قال رجل یا رسول اللہ ایو ذنب اکبرو دا اللہ رسول اللہ کم گناہ لیر لویا دا اکبر لیر لویا لویا گناہ کم یا ودا چی دا غیر لویا گناہ بلنی نبی علیہ السلام تفرمائی ان تدعو للہ ندن وهو خلقکا چی اللہ لشریک اگانے کم اللہ چستا خالق دے الکه اوس به یو خبرې له راځو ما سره به ټول په دې خبره کې وپوټې مرګرتیا کوې خالق د دې ټولو کائناتو څوک دی شابت بل څوک د دې کائناتو خالق شته نو چې بل نشته نو خالق سره غیر خالق ولې شریکې دې دلیل شو ان تدعو لله ندا خدای له شریک ګورې کم خدای وهو خلق استا خالق دې ته پیدا کړې نو بل نشته خالق نو ولې شریک پیدا کړې خا
دا دومره لوی کائنات چې پیدا کړی دي، چا پیدا کړی دي؟ نو مال شوق سره جواب راکړي، دا عقیدې خبره ده، عقیدې خبره ده. چا پیدا کړی دي؟ او دا آسمان، او په دې آسمان کې دا ستوري، او دا سپومې، او دا ټول کاڼي بوټي چا پیدا کړی؟ داسې بل څوک کولی شي؟ دا موجوده نور دا چې مونږ ورته ګورو دا څومره دي؟ مونږ ته خو یو معمولي غوندې طبخي هومره ښکاري. هلکه انور مونږ ته څومره ښکاري؟ ښکاري عمره، طبخي عمره راته ښکاري. حالانکه دا څومره دی؟ دا د ځمکې نه، دا انور د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی. دې ځمکې سره چې دیارلس لاکه دومره ځمکې مرګري کې لکه چې دا دم ایله به انور ته ورسېږي. دیارلس لاکه چنده د دې ځمکې نه دا انور غټ دی. لرې څومره دی دا انور؟ دا څومره لرې دی؟ تا تاسو ته پته نشته؟ دا نهه کروڑه او یا لاکه میله لرې دی. نهه کروڑه او یا لاکه میله د ځمکې نه لرې دی. او دا ساسو سار وختي کې دا پوټېنۍ غوندې ښي طرف ته دا ستوري نه، دا د سویل دا ستوري چې پخوا مشرانو بوته د سویل ستوري وي، دا به څومره وي؟ دا به څومره غټي؟ دا د انور نه 50,000 چنده غټ دی. دا د سویل ستوري چې تا ته مخامخ کاری، د انور نه 50,000 چنده غټ دی. نور ستا د ځمکې نه دیارلس لاکه چنده غټ دی. دا ستوري به څومره وي؟ څومره پوټې نه ښکاري؟ دا به څومره لرې؟ د دې له اندازه ولګوه چې دا ستوري به څومره لرې. د خدای کائنات به څومره وي؟ الله اکبر. د خدای دې نور ته وګوره څومره رڼا کوي، کم ځای دی؟ نهه کروڑه او یا لاکه میله ستا نه لرې دی. دلته څومره ته را رسېږي؟ دلته څومره رڼا کوي؟ هغه د سویل ستوري څومره لرې دی چې تا اندازه ولګوه چې د انور نه 50,000 چنده غټ دی؟ او ما ته ښکاري یو معمولي غوندې سره، را ته ښکاري یو پوټې غوندې، دا ما ته د سنډا سترګه ښکاري. نو دا به لرې څومره وي؟ نو اندازه ولګوه چې اسمان به څومره لرې. امام غزالي رحمت الله علیه عجیبه خبره لیکلې ده، ډېر لوی سړی تیر شوی دی امام غزالي، یو ډېره ناشنا خبره لیکلې ده. هغه وایي وي تاسو اندازه ولګوئ چې اسمان به څومره لري، څومره ستوري دي پکې. دا تاته چې کوم پوټي پوټي ستوري ښکاري، دا پوټي چمکیله ستوري چې ښکاري، دې کې یو ستوري ځمکې نه غټ دی. دې کې داسې ستوري نشته چې ځمکې نه ډېره کوټي، یو ستوري ځمکې نه غټ دی. او دا دومره دې کې دا شمېر نه زیات دي، دا اربونو تربونو نه هم زیات دي. اسمان به څومره لري؟ الله، څومره به لري؟ بیا د لومبی اسمان نه دویم به څومره لري؟ دویم نه دریم، دریم نه څلورم، پنځه سوه کاله مزل حضور پاک یاد کړی دی امام غزالي دی کې بله خبره پکې مینځ کې راغله. درته ویم وایي که دا ټول کائنات د ځمکې نه اسمانه پورې د شلشم د دانو نه ډک کې، دا ټول د شلشم د دانو نه ډک کې، اسمان څومره لرې دی؟ هلکه دا به څومره د شلشم دانې بهي؟ شلشم خو پېژنې کنه؟ او بیا په لومبی اسمان نه دویم اسمانه پورې د شلشم دانو نه ډک شي، دریم نه څلورم، څلورم نه پنځم، پنځم نه شپږم، شپږم نه اووم، دا ټول د شلشم د دانو نه ډک شي. او یو مرغۍ راځي، یو مرغۍ، او د دې نه یوه دانه وړي، او دا دانه ته یو کرب کاله پس وړي. څونه موده پس؟ یو کرب. سل کروڑه یو ارب دی، او سل اربه یو کرب دی. هغه مرغۍ راځي او د هغې نه یو دانه یو کرب کاله پس وړي. وی دا دانې به ټولې ختمې شي، خو د آخرت زندگی به ختمه نه شي. د آخرت زندگی څه معنی؟ چې کم جنت کې پراته دي او هم ختم نه شي، او چې کم مشرکان په دوزخ کې پراته دي دا به هم ختم نه شي. معنی نه دي بس خیر دنیا دا ختمه شوه، او یا به په جهنم کې یو زر کاله بهي، یو لاک کاله بهي، یو کروڑ بهي، یو ارب بهي، یو کرب بهي، یا د هغې دوچند بهي. نه، د آخرت زندگی جنت هغې ته موي، یو دوزخ هغې ته موي، نه ختمېدو. ول زه حیران شوم دې کافرانو مشرکانو ته چې سپېرو مفتو کې تباه شوې، د دنیا د لږ دولت دپاره، د لږ مال دپاره،
د دنیا د معمولی ایشو اشرت لپاره کوم طرف ته لاړې ظالمان؟ د هغه جهنم ختمېدو والا بالکل نه دی. څه به کوې؟ نو زما وروڼو، دومره لوی کائنات چې الله پیدا کړي، دا سپومه او دا ستوري او دا داسې بل څوک پیدا کولی شي؟ وایه راته نه. نو چې نشي پیدا کولی، هغه کس چې هغه نشي پیدا کولی، د خالق سره ولې شریک دی؟ یوازې دانا، یوازې دانا. په دریاب کې دا کبان وګوره، دا غټ غټ میان پکې وګوره. یو صحابي فرمایي، وی نبی علیه السلام یو جهاد لولېږلو پنځلس سوه کمو بیش صحابه کرام. روایت کې لږ په ذکر د عادت کې لږ اختلاف شته. وږي شو، دومره وږي شو چې مونږ به د ونو پاڼې خوړې. چې کم مشر و هغه اډر کوي اوښان الالوي، دروازې به م درې اوښان الالول، په هغې به م ګزاره کېده. درې اوښان اخره کې یو کس پکې و چې دا اوښان مونږ ټول الال کړو، وطن ته وپس رسو. پریشانه شو، وی دریاب راته یو قبر وغورځو، چې کبې څنګه وغورځو؟ مونږ په تورو او راټینګم کړو. کب څو نه و؟ دومره کب و چې مونږ پنځلس ورځې، په یو روایت کې اتلس هم راځي، پنځلس ورځې مونږ ټولو د هغې نه خوراک وکړو. دومره کب. او بیا هغه کب نه چې مونږ خوراک وکړو، نو هغه بیا ته څه غوښه چې مونږ نبی علیه السلام له مدینې منورې ته هم راوړه؟ او څومره کب و؟ وی دومره غټ و چې د هغې دوه لشې مونږ ودرولې، د لښکر چې کم مشر و، دوه لشې یې ودرولې. نو چې په لښکر کې کوم اوږد اوښو او اوږد سړی و، هغې په اوښ کېنو او لاندې ته تېر که سړی ورسره ونه جنګېد. داسې کب څوک پیدا کولی شي؟ والله که د دې ګوتې د بند هم هغه پوټي پیپل سرې پوپل ورته وایي که څه ورته وایي پوپل ورته وایي که داسې هم څوک پیدا کړي، د پلاسټک به جوړ کړي خو هغه شی به نه کوم چې الله جوړ کړی دی. دا چا پیدا کړي دي؟ الله. نو ته مخلوق خالق سره شریکې؟ بې وقفه عقل دې نشته. په بوتانو سجده کې نن ستا صرف او صرف په هندوستان غوندې د هندوانو په کلي کې مفتی مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت الله علیه لیکلی دي، د درې دیرشو کروڑو بوتانو عبادت کېږي. دا د خپله زمانه یادی، تینتیس کروڑ، درې دیرشو کروڑو بوتانو عبادت کېږي. هر چا ځان له یو بوت پیدا کړی، چا په کور کې خودې دی، چا په مندر کې خودې دی، چا په سړک ودرولې دی، چا په دروازه ودرولې دی، چا په هره کوټه کې ځان نه یو یو ودرولې دی، چا د تانبې جوړ کړی دی، چا د پیتلو جوړ کړی، چا د لرګي جوړ کړی دی، چا د اوسپنې جوړ کړی، چا د کاړې جوړ کړی دی، او چې څوک مالدار دی هغې د سړو د سپینو جوړ کړی دی. او بیا د بوتانو شکلونه څنګه دي؟ د قمقلو د بوتانو شکلونه دا چې چا د پیشو په شکل جوړ کړی دی، چا د سپي په شکل جوړ کړی دی، چا د زمري په شکل جوړ کړی دی، چا د ښځې په شکل جوړ کړی دی، چا د ګوتم بت په شکل جوړ کړی دی. او هغې ته رام رام کوي، د هغې نه غوښتنې کوي. د الله فضل دی مونږ او تاسو هغه ذات ته به دا تندي لګي چې کوم د دې تندي خالق او مالک دی. ټول وایي الحمدلله. هغه ذات نه به غواړي چې کوم د دې خالق او مالک دی، او هغه ذات ته به په دې ځمکه پرېوځم چې کوم دا تندی پیدا کړی دی. مخلوق ته به نه پرېوځم انشاءالله. دا به مقیده دومره لوی قادر مطلق لا یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي. په قرآن شریف کې الله تعالی مثال ورکوي، دا د قرآن مثال هم دی، د حضور پاکم اے ویستا یو مرایې دی، مرایې او که دا مرایې ته ورته د یو کار ویستا مرایې دی، دې اغشتې تا د پیسې په تا ورکړي دي او دې لګیا دي د بل چا خدمت کوي، نو ته به دا مرایې به ستا خوښي؟ ته به وایې چې بېخ وله وباسه، چې خواسې پیسې دې له ما درکړي دي، اغشتې مې ډوډۍ زه درکوم، جامه زه درکوم، کور کې ما سره اوسېږي، بجلي له باندې زما خرچ کېږي، او ظالمه ما پرېږدې او د بل چا ته لګې خدمتونه کې. دا مرایې به څوک خوښ کړي؟ چرې به هم خوښ نه کړي. نو الله پیدا کړی، جامه الله درکوي، ډوډۍ الله درکوي، جون خدای درکړه، سترګې خدای درکړه، دماغ خدای درکړل، پوزه خدای درکړه، بچي خدای درکړل، نو بل ته صرف کته کې؟ نو خدای به خفه کېږي که الله به نه خفه کېږي. نو د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند. او تاسو ته خو د حضرت سلیمان علیه السلام واقع یاده ده؟ الله ته وایي څومره د لوی طاقت خاوند بادشاہ دی او پیغمبر دی. الله ته وایي الله ما ته حکم وکړه ستا د مخلوق له ډوډۍ ورکوم. هغه زمانه کې مخلوق دومره نو لکه دا اوس چې څومره دی. ما د علامه افغاني رحمت الله علیه نو هېدلی نو یاره ما ته وایي دومره به لکه زمونږ د یو کلي خلک چې یا د یو ذلې او تاثیر خلک چې دا ډېر لږ خلک و.
هغه وی د نوح علیه السلام زمانه کې هم دغه چې کوم ځای کې عراق کې خلق غرق شو وی دغه قوز یاتي نو افغاني صاحب له خو خدای وجیبه علم ورکړ لږ خلک نو هغه سلیمان علیه السلام خو لږ خلک و لکه دې زمانه کې څوک چا له دغه ورکړي د جنګ باندې ډوډۍ ورکړي یو کلي له ورکړي دو له ورکړي درې وله ورکړي چې مالداري ورکړي نو سلیمان علیه السلام وی چې زه خدا ورکول ځکه شم چې زما خو پیریان دي او دیوان دي او ټول زما په قابو کې دي اوس به ورته اډه رکم او ارڅه به برابر کړي الله وی نشي ورکول الله یو میاشت خو به ورکړم میاشت چېرته ورکول شي کال نه میاشت نشي ورکول یو ورځ به ورکړم ورځ هم نشي ورکول الله یو وخت خو عادت راکا په قدر مې کړو د الله په حکم مې د ځای انتخاب وکړو او ټولو پیریانو ته انسانانو ته وی شابه کر کروندې کوي او پښتانه وی پیریانو ته غزنې شي یو سال سره پیریانو دیوان لگیا دی قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی ومن الجن من یعمل بین یدیه باذن ربه پیریانو بو سره کار کاو خدمت پہ و سره کاو بادی تابیو لگیا دی گیا گانے اکرلی شوی میوے اکرلی شوی دزنگلونو نا میوے را گنڈ شوی گیا گانے را گنڈ شوی فستون را گنڈ شوی دنیا سی دنو اکرلی شوی او دا دریاب غار و تعلو خولوی دا غزه پا دیخر چه دریاب دا کبان بمخری و خلق بمخری او دا پاس پی اوریز گردی چه دا خوراک بانی مورنی لگی پا دیخسی دو نسخا نشی او یخ یخ هوا پی لگی قرآن شریف که اللہ ویوز سلیمان الریح غدو و ما شهرون و رواح و ما شهرون یا حوی تابی دا که دا سی دا دوری و لگی دل دا که دا غرون پشان پی دا میوو و دا غیاغان و دا غلو هر قسمه و سلیمان الریح دا ټول خدای اعلان وکم چې راشه دا څونه مرغۍ وي چې دا به وخوري څومره کبان وي خو که یو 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 شل منه مې ته دریاب ته ور وغورځو ټول کبان به اخلاص نه کړي او ټول انسانان پرې لګېږي که نه چې په لکلونو کې اخلاص نه کړي لیکن وروڼو دا الله د پوهې په شان پوهه ده بل چا شته نشته پوهه ده خدای ده که نه خو بظاهر ته ګوري که نه الله خوار دی ته ګوري چې دا الله ارس تیار شو وی الله مل مستیا شروع کم جان شروع کم الله وی دا دریاب دا میان بخی دا مخ کے کم مطلب پیدا و چرا تب اللہ حکمو کی جیدے پیریانو تو آیا چی اس دورو غردائی لگون دے تکا تابی ہو وی دا سیو کا سنگ حکم اللہ وی دا دریاب دے کبانو تا حکمو کا چٹو اللہ شو زمان مل مانے اعلان و تو کا خواد بدا طول تو رسوم لکہ ابراہیم علیہ السلام چی دا حج آوازو کو او اللہ گوڑ گوڑ تو رسوم خواد بزور رسوم طول بدل سراشی نغوی لی رخلا چی آوازو کہ اے کبانو تاسو نند سلیمان دا اللہ پیغمبریم او زمان تاسو طول ملمانی ارازے او چی دا آوازو کہ یو کب پا شتو را گئی او چی سنگ پا شتو را گئی او سر بار رویستو او جامع کلاو کلا او دا جامع یو طرف داری دیر یو زیکی که خودو بل طرف داری بل زیکی که خودو هر سی را میانس کرا گیر کل او چه قپ ور که طول تیر کل یو نوالی سر الواق سر ارس وال ارس خطر سلیمان علیہ السلام حیران شو کب تو یه دا خود سپیرو ارس خود تا خلاص کلل دی نور خلکو سر بسکو د دنیا انسانان میرا غوښتې دي لکه ډوډۍ له خلک پینډه تیاره ده هغه مونږ پښتانه ته وایي پینډه تیار پینډې سره څه وکړم د خلکو سره به څه کوم هر څه خو تا خوړل کب ورته وایي مېلمه ته څوک دا خبرې کوي زه چې پېځې نو مېلمه داسې شرمول کوي مېلمه د کوربه سره دا لوبې کوي هر څه دې وغواړ کب ورته څه وایي ای سلیمان ابن داود نار دې پرېښودو ما شاء الله کله مړی کې به پلاره پسر نور سیزونه دي وواله نار دې پرېښودمه وی دا چې تا نن څومره راکړه دا ما له روزانه خدای دوه نوړی راکوي نو یې تا ته وسپارلم تا ته وارېښتم نو نیم مې وکړ او نیم اوږې پاتې شم اوس وایه د الله د قدرت په شان قدرت به بل چا شته نشته دا د خدای طاقت پوه شه وګورئ دې دی مرغانو تا گوره دی زمایانو تا گوره زمری دا خدای سونو مضبوط طاقت ور کرده غط غط غویان را پردی غط غط غویان یو لط سر یو غوی بل طرف تا گوره دی اتی تا گوره خدای ولی سونو مضبوط وجود ور کرده پوخ تا گوره خدای ولی کم شکل ور کرده سو پاوا الو دی پاوا پاوا روان دی مرغان دی سو پزمکه که دن نه
پس مسو کې او پښولو کې پراته دي ته چا غجون دي او سو په دریاب کې دن نه پراته دي او سو په هوا کې دي چا سو په دوخ په ګردي قران شریف کې الله فرمایي سو په سلورو ګردي سو په شپګو ګردي سو په تو ګردي نو وځه زنګ په پوتاو ګر سمره لري سپي دي دا چا دو وزری چا سلور وزری دي هغه د پاسه په منډه دي چا له خدای یو خوراک مقرر کړي چا له خدای بل خوراک مقرر کړي سو په متیازه کوي او سو نه کوي شاته مچه ده نه متیازه کوي نه غول کوي الکه تاسو به وایئ چې الکه دا خدا شاته غول نه دي سر پښتانه وایي کنه وی دا غول د شاته مچه دا غول شات دي دا غول نه دي دا چې زمونږ د خلکو خبرې دي دا الټه کوي دا چې کوم خوراکو کې دا الټه کوي دا شات دري الټه ده شاته مچه نه ورکوټه د سماعت کوي نه لوي کوي بعض حیوانات دي دا اوبوشي بخوري او متیازه نشتا بعض حیوانات تی خوراک با کئی لیو دسماتی نشتا چالا با دواری صبح با گی چی دا غیر بچی پیدا کیگی او صبح بدا سی بچی روڑی رشتیو آئے دمر الوی قدرت طاقت دا بلچاشتا نشتا دا صرف دا لیو اغزات سرا و هو خلقا کا تی پیدا کلے او بیا چی انسان پیدا کا او سنگ کل شکلی من لرا کلے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم خشته شکلی مونږ راکړي په ټولو شکلونو کې د انسان نه خپل شکل د بل چا نشته د دې خپل شکل د انسان مزه دار سترګې د لدر کړې پوزه د لدر کړې او بچ اسکی سترګو باندې به تا ګوري په لاس سترګې د پسټ کې بیا به وسره سکول او په داخله به شاته بیا به وسره سکول او که دا غوګونه په اخر ته کې ودی سره به سکول تا سره خبرې کولې ضربه ته لمنو چاته ولې چې خبرې وره او کله وګورې په دا سر کې نو چا سره خبرې کولې ضربه ټوپې پټکی و ته کوځاو ته خدای نه زام او سپې مې پورته دي ځکه ما مولي غونډه چرتا کنه مونږ ته بیګي نورمال براوالي ځان له به پاکي کې کنه کدا شاته وي سبب دی وسره کو دا خپې دې لاندې دي هم دې دار په ګرځي کدا دې سر کې وي سره ورګولي به ګرځي دي سمرا كل شكل الله انسان لوركم لالي دي فخل رازي لو دسمات دي لاند روان دي لالي اروخ رازي كل لو دسمات اروخ رات بیا بده سر سکول لالو پشان دستر کو دو بو پشان دي كل لو دسمات اروخ رات بیا بده سر سکول دل لو دسمات دي کد پورتو بیا بده سر سکول او دا په خیرته کې چې دا ښه بوی والا هوا ده فدا اندا بند نه وي دا هر وخت چالو وي قسم دې کور کې چا چا سره جون تیر کړی وي او څومره خپل پټې نه جبه د خدای در کړی ده او څومره تیز आवाज ته کیږي ها فټک او سندان تیر والی هم دونه تیز आवाज نه کوي لکه جبه چې کوي اصلي حیران شي جبه غا خون سره لوي دا غرم نه وي معمولی معمولی لګي څومره خپل خبره تر وځي او چې خبرې کې الف او ب او جیم دا چې خبرې کوم څومره په تیزه جب روانه ده کله غاخ لدی کله تالو لدی کله شوند لدی او هوا او پس شاته نه روانه ده رښتیا وایي قران کې الله وي وفي انفسكم افلا تبصرون وفي انفسكم افلا تبصرون انسان ځان ته وګوره لګون دې کنه نظر دی ولې نه لګي ما که معلومه نه ځان ته وګوره زما قدرت کا معلومه نو دي ځان ته وګوره دي سترګو ته دي وګوره دي وګونو ته دي وګوره والله چې یو سترګې خراب شي په لکاو روپې په لګي خو هغه څه دلنه پیدا کیږي که به شریعت د پاره ما په خپل مهنت وکړم ما به دې لګي ځه په کیږي د پاره ما اسلام آباد یو ډاکټر ته پیل وکړو ما وته ته به مزر چنده غونډم په دې یارانو دوستانو در لګردم چنده دل غونډم خو که چرته خدای پاک داسې څه تنظیم پیدا کړ چې تاله چې سترګو لګي او یې نظر دې پیل کړي پنده اسلام آباد کې چې را ته پیښور کې په یو هسپتال خولو وی الته کې د بار ملک نسترګي راځي چې د چا سترګي لندې وي نو ور لګ دي د مولا غریب ولګم هغه کمپلیکس هسپتال ته او مې لاړ شه چې کیږي او د سترګو درته لګي او ستا یو سترګم جوړيږي مې زره له چر غوړم چې انده د لکو مخ جستا نظر ولګي الته کې لاندې هغه وته چې شاته نظر نشته شاته نظر نشته لما پورا مهنت کړی شاته نظر نشته نو الله چې مال او تعالی کوم نظر زنه مې ودل ته پوسه مخامخ ناس دي اوس هم دې مال خپه شي مې به شو جان ستا په درو سر مان دي ای سر مان هم نشته شو کړ ته حضور پاک نه تونه ویم د نبی رسول هم سی پتونه کو
خدای پاک رالا انتظام برابر کرده یو ارمان میں پڑھ کے دے میں غصہ دے وی اغدا دے چی دا تور رنگ بسنگی وی سپین بسنگی واقعی تالوی ارمان دی جی گوارے نو دا کشتخ کل نظر چی پداستر گو لیکن ثواب ام گوارے ریر دے مایوس کی گی نا نبی علیہ السلام فرمائی جی چانا ماستر گی واقشتے او دا پی صبر رکو ادیستر گو پیوس کی بولد جنت ورکو حضور پاک نبی اللہ نے نقل کی ثواب زیاد تے او دا گوارا نظر سمنا لوی نعمت خبر چی دا چا غوک کونی نو دلتا با لاس ور کی دی او گوارا مہا مک چی خبر اور جبا دا چا لکنتی گرد چی دا سی بس سکنی کی دا ما جبا بکارو کی لحسونا چی دا چا شل شی او خو سونا گران کار دے خبی چی دا شل شوی سونا گران کار دے زمارونو کن کن دا خدا نعمت وفی انفسکم افلا تبصرون انسان پا دی وجود کیا نظام دے اغ نظام تا زمون دا ڈاکٹران غالباً زخو پا دا غصیدونو نپویگم خود اخپل ناقص پوئی پا بنیاد بیم چه ممکن دا چه دا غا نظام تدوی دا دا غا نظام وی سو تا وی دا دی پتو دا پتو نظام دا سشه دی دا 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 انسان دا وجود که پتی دی او دا نره نره پتی دی دا سترگی دا سسر نوال تر دا خو پوری اغا نظام دا یو نظام دی دا دی نظام سکار دی دا چه تابا این سوک نکارو لگی که نا نظر دا تا پتاو لگی چه پا مچه نکارو لگو لگو نروس نروس سشتم نیرو سرجن نا نیرو داکتران دیره دی غالبا یا چه خفل پا کانی که خوزا نو پتا را تا لگی چه دا کانی دی ستن بانده ری سوکو والا قطع پتا لگی چه دا ستن دا که پستر گولون دا میو تا پتا لگی بچه جان دا سیده کنن خفتابا این سوک نکارو لگی تا پیگی چه دا نکارا دا او یادی مثلا سوک پستن مانده غس کی پتر تا لگی چی داستن دا که سوک کلاس او لگی پتر لگی چی دا تلی ری التاو لگی دا دا پشاک مکتر باندی یا صداغو کی وقت باندی کی نظر دا تا پتر لگی دا پس پتر لگی لون تا سپتر لگی بینا تا سپتر لگی پا ادو کی دل دی پا غاخ زر دا تا پتر لگی چی دا کم غاخ خو گیگی ما تا غاخ کاری نو پتر تاو لگی دا اغا نظام دی جی اغا دا پتر نظام دی یا مثلا یو سلی دی داغه پا گرده دل شو پورنو تا پتا لگی پا گرده دل دی متیازی ورالی زرو تا پتا لگی چه مسانه دا کده شاب در خالی کوا یا یو سلی دی آغا تا مثلا سترگا کسو دل راغی زرو تا پتا لگی پا سترگا دل شو دا نظام چه دی دا دا اعصاب دی لدی نری نری رگون خواری شوی دی پا دی سرمن که خواره دی دی او دوکو سر تک دی پا دی گردو که ار دی ترسیدری دی او چستا پا وجود دی پا کم دی تکلیف راشنو دی باغو تفوران اطلاع رسی دوم را تیز نظام دی چستا دی دنیا دی کمپیوٹر نم دی نظام تیز دی یو دو داکتر صاحب نمیوری دی که یو کتاب که مکتری و سرانه یر دی اگه وی که داکتر صاحب نمی غالبا نوری دی وی دا دوم را نره تار دی کنه او دا انسان پا وجود که خورشوه ده وی که دا تار ده انسان ده وجود نرو است دا تار او دا ده طول زمکه نده دول از کروله کاره تا تو کنون بختم نشی دا دا خدای نظام وفی انفسکم فلا تفسیرون نو دوبرا دلوی قدرت مالک سر بتز مخلوق سری کم نا انت جعل الله ندن نویلوی گناه دا چه خدای لشریک پیدا که و هوا خلقه که حالانکه اللہ ستا خالق تی نو چه ستا خالق تی او دانور مخلوقات تی نو مخلوق خالق سر شنگ چریکه اللہ قرآن شریک که فرمائی افا من یخلق و کم اللہ یخلق ایگی لکی من خدای پار من سون اقام قلیو من انسان من حیث الانسان یادو من شکر دی مسلمانان یو تولو ای الحمدلی انسان سمر اقام قل دی اللہ گی لکی سوی افمن یخلق کمن لا یخلق اغا ذات که دا دی طول و کائنات و خالق دی بوتانو پشانتے دی که تاسو اغا والا شریکان جوڑا دی وی دا زمکا چا پیدا کردی دا ما نوچی چانا دا پیدا کردی والا شریکا دی وی دا اسمان چا پیدا کردی دی ما نوچا چانا دی پیدا کردی اغا والا شریکا دی وی تا چا پیدا کردی وی ما پیدا کردی اللہ وی او دا تیارا و دا ظلمات او دا رناغان چا پیدا کردی دی اللہ نو دا بل بہت سارے شریک ہے تڑیل بے جرم و گناہ ہم مکہ مکرمہ کے شرک سنگ را گئے مکہ مکرمہ کے اسماعیل علیہ السلام چے کلا وفات شو اگی خوب بیت اللہ نا تاوی دل نو چے کلا خوب بیت اللہ نا کم خلق لگو نا اگی وچے خوب بیت اللہ میں یو کانی دراشا مومن نا لیو کانی پیدا کو کر
نکانی زن لا والو والو قتل و غکانو تا بسجده کول. او پا مکه مکرمه که یو کافر تیز شویده یو روی کافر عمر ابن لحی آقا بانده سه بیماری و لگیده جی بیماری پیو لگیده لا نو چاوه کل چه شام کیو چی نده پا غیبه اولم بجول بشه نو دا مکه مکرمه نه شام تلا نو دا پا غیبه چینه اولم بل یا جول شو یا جول نا خو پا شام که خلقو دا یو بوت عبادت که وقیت احوبل وی دوی چه دا سه شیره که دا تاسو عبادت که وی وی دا خودمون خدای دی کنه احوبل تو مال یو نرا که وی دوی چه راسی او ناشنا تحفه ده لکه خلق چه یو وطا مطن دلاش دیدان تر یو ناشنا تحفه اولی اگه یو جول بکو ده لکنه یو بوتی ور جول که احوبل نمکی مکرمه تیره اولا خلقو تاوی چه دا خو دا عبادت پکار ده ناغی سه بکو بیت الله که دن نکی خود نو رستو نورم زیاده دل نو لات و منات و عزا دا خدایانه که خود دل دا عبادتون شروش نو چه دا خلق گمراهه تا او رسه دل نو اللہ دا دوار و جهان و مبارک سردار ور ترون لگه صرف و صرف دا شرک دا رد دا پارا حضور پاک پا مکم و کرنمک که دا سمر سخت برداشت کرده نور سا سیاسی اختلافات نو گوره تست دا غمه قصه کرده دا ابو جهل و سرداران نل دا غلا دا پیغمبر رسام ترلا ابو طالب لا او مذاکرات و سر و کل بیدارواره دی رو غواره دا خلی پساد جوشو من سر او فتنه جوله شو قور پا قور دشمنه دی جوله کو اگوی دا خلی خوشو مذاکرات بو که جوله بوشی کراوی غختل وی اغی و توی وی کدی خد اغواره منوالا ورکو سوچ اغواره خاندان دی خشته دی اخیار دی قابل دی من پی فخر کو چی بلی ورکو مال غواری ورکو او که مشریق غواری غم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افویشو بس تی ویرو آره وی قوم سر نور جگل مالا دا قوم مقابل گرانه دا جولا و سر او که کنه اتی روان شو سترگو کیوخ که روانه شو او توی کاکا وی خیر دی تا نخطا کن کتا دا قوم نمجبوره نو پروانشتا وی زمان دا اللہ قضات قسمی دا خود لراغلیم دنیا تا زمان لراغلیم جگل می پا دولت تا و سر حکومت تا پا سلطنت و پریاست نا قسم دی کدی یو لاس کرا تا نور کی دی نور او دی بلا کرا تا سپومه کی دی او چی دا کم دا اللہ دا توحید و دی دا بپری ندب را غلی چی سپاریم دا شرک دی گناہ دا تا دی چی دا بوتان عبادت کی دا گناہ کی دا شرک کی کپر دی لینے آلو پورا دا حضور پاک مقصد دا رات لو سو دقا دا شرک رات مدینه منوری تلاو ام دا دی مشرکانو سر جهادونا کسی دا پیغمبر پا نقش قدم تل غالی نو حضور پاک دا شرک دا رد دا پار دا غلی دی مقابله دا شرک کرده دا مقابله دا کفر کرده دا اگه دا مانا که جی سمر ندی ندی خلق ورطرون تل مشرکانو کفا مدینه منور که یهودیان و مشرکانو قالت الیهود عزیر ابن الله عزیر علیه السلام تا بیدا خدا از بیوید تو عیسایانو اغیبم شرک و قاتل نسوارا مسیح ابن الله عیسا علیه السلام دا خدا از بیوید او که مجوسیانو اغیبا اور تصدیه کولی تدی دا رد دا پارا خدا پاک دوار و جهان و مبارک سردار رو لیگو او الا اللہ پاک دا دنیا نو لیگو چه پا خپل مقصد که کامیاب پو دا کفر و دا شرک خاتمی را وستان او مکام مکرمی که فتح شوا دا بیت اللہ نگیر چا پیرا دری سوش پیت بوتان پراتو تو برا بوتان او پا بیت اللہ که دن بوتانو دا ابراهیم علیہ السلام بوتی جور کلو او دا اسماعیل علیہ السلام او پلاس که دا جواری غشی ولی ور کلو که دا جواری دا دوی شیره نبی علیہ السلام وی که دار تیرو باسه نو علاو بیت اللہ تن نوزم نو آغا بوتانی تیرو وستل او پردکی بی یو یو بوتواو او ٹوٹے ٹوٹے با پریواتی دا او دا بی وی وچ قل جا الحق و زحق الباطل قل جا الحق و زحق الباطل حق راغی جد توحید والا دین دے لا اللہ دا یومن الوالا دین و زحق الباطل کفر و شرک لن ختم شو ان الباطل کان زہوقا او دا شرک و کفر خود ختمی نمارو پا طولو که خطرناکو غط گناه سششو شرک و دری قسمی دی گواری یو قسمی داده چه پا ذات که دا خود شرکو گانه یو قسمی داده دو خدایان قرآن که لاوی لو کان فیهما آلهتون الا اللہ لفصدتا علا که پا کول که دو مشران که دیشی نا
په دې ځمکه آسمانونو کې دوه خدایان وي، هر څه به تبه و. یو خدای به وي دا نور تا ټول عمر د مشرق نه راوخېجو، بس ته کنه اوس یې ماته پرېږده، کنه دې بل طرف نه راخېجو. بل به وي ته خو هغه یو له زامن ورکې، بس ته کنه زه ول اوس لور ورکوم. نه نه، بل به یو له زوی ورکوم. لوی تصادم به راغلی. نو یو دا دی چې دوه خدایان یو دا شو. دویم څه دی؟ د الله په شان خشته صفات بنده له ثابتول، دې ته شرک په صفات وایي. الله له چې کوم علم دی، داسې علم د بل چا شته؟ جواب راکړي نشته. الله هر وخت په هر ځای کې موجود دی. الله په خپل اختیار هر وخت په هر ځای کې موجود دی. الله په هر وخت کې د هر څه نه په هر ځای کې خبردار دی. الله هر وخت کې هر څه اوري. الله هر وخت کې هر څه ویني. الله هر وخت کې په هر څه باندې خبردار دی. دا صفاتونو کې کدی یو صفت هم د الله نه ماسبه بل چاله ورته څه ورته ویل کېږي؟ شرک. شرک فی صفات. او بل شرک فی الافعال دی په کارونو کې. اسه معنا هغه کارونه هغه سیدونه چې زموږ د اسبابو نه بالاتر دي. هلکه ای څه لازمه نه ده چې سبب استعمال کړي، خامخا دی هغه وشي. لکه زه مثال درکم، جوړېدل جوړېدل د مرض جوړېدل دا زمونږ د ظاهري اسبابو نه بالاتر دي. بعضې وخت سړی علاج وکړي جوړ شي، او کله علاج وکړي جوړه نمشي. معلومېږي دا چې دا جوړېدل دا د دې ډاکټر کار نه دی، نه دارو کار دی. دا د چا کار دی؟ الله کار دی. او که یو سړی وي چې ډاکټر جوړ کړو، شرک یې وکړو. شرک یې وکړو، ډاکټر جوړول نشي کولی. دا به وي چې دا ډاکټر په وجه الله جوړ کړو. که ته وایې دارو جوړ کړو نو غلط دی وایې. دارو جوړول نشي کولی. دا به څه وایې چې په دې دارو کې د جوړولو اثر چا پیدا کړو؟ هلکه پلانکي ملا صاحب په دم واچو. دا به نه وایې چې دې دم جوړ کړو، دا به نه وایې چې دې ملا جوړ کړو. دا به وایې چې د ملا په خوله کې اثر یا په دې دم کې د جوړولو اثر چا پیدا کړو؟ الله پیدا کړو. دا به وایې. یا مثلا دعا وته چا وکړلا او دا غي په وجه جوړ شو. دا به نه وایې چې دوا جوړ کړو، دا به نه وایې چې دوا کوونکی جوړ کړو. څه به چې چا جوړ کړو؟ قرآن شریف کې الله فرمایي وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. الله وایي چې تکلیف در باندې ما راوسته، دا تکلیف زمانه ما سوا بل څوک نشي ختمولی. هلکه ختمولی شي؟ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. الله وایي چې زه ته خیر رسول غواړم، د خدای خیر څوک بندولی نشي. عبدالرحمن بابا دا وایي. څه عبدالرحمن بابا وایي؟ کنه وایي چې څنګه دی لکه وایي که الله در سره مل نه وي رحمانه، فالله در سره مل نه وي رحمانه، که لښکر در سره وي یک تنهی، نو والله که دې لښکر بچ کړي. چې الله دله جون درکه، الله دل عزت درکه، الله درله امن درکه، نو نه دې ټوپک وجلی شي، نه دې دشمن وجلی شي، نه دې پیسه وجلی شي، او نه دې د غر د سر لاندې کا نه دې هغه وجلی شي. او چې الله درله مرګ راولي، نو نه به ټوپکي، نه به تبی، نه به دشمنی، نه به ګولیوي، نه به اکسیډنټ، نه به اوري، نه به سیلابي. د شپې به ودې په خوځو نه صوباسي. ژوند عمر د چا په لاس کې شو؟ عزت او ذلت د چا په لاس کې دي؟ کائنات څوک چلای؟ الله چلای. بچی څوک ورکوي؟ دا به نه وایي چې پلانکي بچی راکړو، بچی به خدای ورکوي. دا به نه وایي چې پلانکي جوړ کړو. بعضې خلک د زیارتونو نه په دې تمه ځي. دا عقیده هم ګوره درسته وساتئ. زیارت نه په دې تمه ځي چې هغه زیارت به زمانه بعد وباسي، بعد دي په وجود کې جوړی به نه. هغه زیارت جو بچی راکوي. اوهو، خطرناک عقیده ده. قطن به دا نه وایي. دغه زیارت چې کوم وخت جم دیو د به بچی له چا نه غوښتل؟ لږ سوچ وکړئ کنه، بچی به چا نه غوښتل؟ دغه زیارت چې کوم د الله ولی دی او نیک انسان دی، دې چې به بیمار شو چا ته به چې ما جوړ کا؟ نو تا هغه الله ته ولې نه وې؟ دغه نیک سړی ولی د خدای چې بچی نه کېدل، چا ته به درخواست کړو چې ما له بچی را کا؟ الله ته. نو د خدای ته نه کې. دا به بالکل نه وې، قطعاً به نه وې. د مشرکانو عقیده و د بوتانو متعلق هغې به څه وي؟ ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. موږ د دې بوتانو عبادت دې لکو چې دا خدای ته نږدې کړي. نو چې هغه لپاره سپېره عبادت کوي چې خدای ته مې نږدې کړي، نو ډایرکټ د خدای پاک عبادت ولې نه کوي؟ زما رونو انسان نه به فایده اخلو، عالم له به ځو دعا راته وکړه، بزرگ له به ځو دعا راته وکړه، دم به استعمالو، علاج بکو، زیارتونو لبم زوب.
زیارتونو تل منع نه دي په شریعت کې. نیکان صالحان بزرگان هغې له به ټولو له به ځو، خو کوم څیزونه چې د مرض سره تعلق لري، بچیت ورکول، عزت ورکول، ذلت ورکول، باران ورول، دې څیزونو کې دې ټولو کې به مونږ سوال د چا نه کوو بیا الله نه بدنه نه مونږ سوال نه کوو الله نه بدو. او که مونږ د خدای پاک چې کوم کارونه کوي دا د بنده له ثابتو چې بنده هم داسې کولی شي، زوی ورکولی شي، انسان جوړولی شي، دې ته شرک وایي. او شرک خطرناک گناه ده زمانو، نو الله دې د شرک نه وساتي. نو لږ به یو بوټی احتیاط کوي. شیطان مونږ پسې شاته لګېدلی دی، ډېر خطرناک طریقه. او په معمولي معلمولي شبهو مونږ بربادی دي کې صفا د الله تعالی د قرآن شریف آیتونه دي، او صفا د پیغمبر علیه السلام مضبوط حدیث دي پکې. نو معمولي شکونه او شبهې او شیرونه او معمولي غوندې داسې د بعضې ګمراه خلکو خبرې دا برباد او تباه نه کړي. او بیا زه ډېر په بل څه زیارېږم، د زم قدم په وخت کې شیطان همې تباه نه کړي. هسې نه چې هغه راته داسې څه بعضې څیزونه وخیرو چې داسې کوه د بشریسی تباه نه کړه، داسې کوه او زه داسې وکړمه او فورا تباه نه شم، شرک ونه کړم. نو خدای دې من شرک نه ساتي. لږ به شرک څه ته وایي پوهه شوې پې که نه؟ الله له شریک ګڼل درېو ځایونو کې، په ذات کې چې دوه خدایان دي دا نشته، یو دی په صفاتو کې چې د الله کوم خشته ښکلي صفتونه دي دا به بنده له نه ثابته وو، او بل په کارونو کې چې الله کوم کارونه کوي مونږ به دا نه وایو چې دا بنده کوي. بنده صرف کسب کوي، خالق رب العالمین دی. او بنده چې کوم کسب کوي په دې لاسونو پوکې دا طاقت ولې چا پیدا کړی دی؟ دا هم الله پیدا کړی. نو رب العالمین دی مونږه د هر قسم کفریاتو شرکیاتو نه په امن کې وساتي. الله تعالی دې مونږه د ایمان ژوند راکړي. الله دې توحید د الله د وحدانیت عقیده د مونږه کامله کړي. رب ذل جلال دې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رول شوی دین باندې ژوند او مرګ نصیب کړي، او د هغې د جنډې لاندې دې الله تعالی مونږ جنت ته بوتلی کړي، او د کفر و شرک نه دې خدای مونږه وساتي. الله د کفر و شرک نه مو ساتي، الله د کفر و شرک نه مو ساتي. الله ته خاتمه مو بالایمان کړي، خدای خاتمه مو بالایمان کړي. او ځان قدن وخت کې رب العالمین د شیطان د گمراه کولو نه وساتي. زمونږ د جمعي عمر ګری دی د نږدې ورور دی، زمونږ هغه سا پریشن کړی دی. دعا ورته وکړه چې الله تعالی ولا روغ صحت ورکړي، الله ولا شفا ورکړي. بعضې کسان وفات شوي دي مردگان، دوکه چې کوم مردگان دي زمونږ په دا د دې محلې د سېزو د محلې وفالته اوسېده ګلچا کاکا، هغه له دوکه چې الله مغفرت نصیب کړي. نور څومره وفات شوي دي زمونږ ستاسو مشران، الله یې ټول وبخښي. او په کورونو کې په هسپتالونو کې مریضان دي، الله یې ټول شفا ورکړي. الله مونږ ټول د خیر او د برکت ژوند راکړي، د فتنو فتون نه په امن کې وساتي. کوم دوستان چې د لرې د ځای نه راغلي دي، الله په یو قدم به ولا جنونه ورکړي. الله که په دې میلمنو کې یا په دې محلې په دې دوستانو کې په دې جومات په دې جمع کې چا ته څه پریشانۍ وي هغه په خوشحالو بدل کړي. او الله تعالی چې څوک په څه تکلیفاتو کې وي، تکلیفات یې په خیر باندې بدل کړي. اخر وخت کې په خدای کریمه نه په جلا اله الا الله محمد رسول الله جایز ذوقنا. بس دې کې زمونږ بعضې فقهاو خو لیکلي دي چې د کاڼي د اوسپنې او د دې دا ګوتمې د ښځې ناچی، زمونږ فقهاو حقیقت باندې چې لیکلي دي. لیکن زما خپل رای دا ده، دا هم بعضې فقهاو لیکلي دي چې زنانه هر قسمه کالي استعمالولی شي. یو کس دې زمانه کې بس سپین څوک پیدا کوي، ښځې خو همدغه ده پیتلو د تانبې بنګلي منګلي جوړ کړي او رنګونه ولور کړي، په هغې خپله ګزاره جوړوي یا د شیشې جوړ. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب